د ډیورنډ کرخي پورې غاړې ته د امریکا د پوځي اډو جوړېدو په تړاو ته راپورونو وروسته د طالبانو د رهبرۍ شورا د دې پوځي اډو د جوړېدو په اړه خپل منځي ناسته کړې. کابل نیوز ټلویزیون ته رسېدلي معلومات ښیي چې په پاکستان کې د امریکا د پوځي اډو د جوړېدو په اړه د طالبانو د رهبرۍ شورا خپل منځي ناسته کې چې جکپوړو طالب مشرانو پکې برخه لرله، پر دې بحث شوی چې آیا دا پوځي اډې د دوی پر زیان او که په ګټه دي. طالب مشرانو د یادو اډو د جوړېدو په هکله تشویش ښودلی او ویلی دي که رښتیا هم پاکستان کې د امریکا پوځي اډې جوړېږي او دا احتمال وي چې له دې اډو په افغانستان کې پر دوی حملې وشي، نو پکار ده چې دوی بیرته د پاکستانی طالبانو تحریک یا ټی ټی پی سره روابط له سره جوړ کړي، څو په ګډه په پاکستان کې د امریکا د پوځي اډو پر ضد عملیات تنظیم کړي. په مجلس کې د قطر دفتر له ځینو غړو نقل قول شوی چې دا اډې یې د طالبانو په زیان نه دي بللې. که دا خبره یقیني وي چې پاکستان کې د امریکا پوځي اډې جوړېږي، نو موږ په یوه بل سخت امتحان کې راځو. که دا خبره حقیقت ولري، نو باید ژر تر ژره د پاکستاني طالبانو له تحریک یا ټی ټی پی سره زموږ روابط د پخوا په څیر فعال شي، د هغوی پوره مالي حمایت وکړو او دوی سره په ګډه پر امریکایي اډو عملیات پیل کړو. خو زموږ د قطر دفتر ملګرو ډاډ ورکړی چې د دوی اډې به زموږ په زیان نه بلکې زموږ په ګټه وي. د یاد مجلس یو تن ګډونوال ویلي چې پاکستان کې د امریکایي اډو له جوړېدو سره د پاکستان پوځ هم ناراضه دی او دا یې د ځان لپاره سخت امتحان ګڼلی، ځکه چې دوی نه طالبان ناراضه کولی شي او نه هم امریکا. د دې مجلس یوه ګډونوال ویلي د پاکستاني پوځیانو په یوه ملاقات کې له هغوی څخه اورېدل شوي چې دوی هم په یوه سخت امتحان کې دي، نه طالبان ناراضه کولی شي او نه هم امریکا. باید داسې یوه لاره ولټول شي چې امریکایانو ته فریب ورکړل شي. هغوی به اډې جوړوي خو مقابل کې به یې زموږ او ستاسو ملګرتیا هم برحاله وي. موږ به ستاسو مکمل حمایت کوو، خو زه فکر نه کوم چې امریکا یو ځل بیا زموږ طالبانو دښمني پر غاړه واخلي. خو که بالفرض داسې وشي، زموږ او ټی ټی پی اړیکې باید له سره جوړې شي. د طالبانو د قطر دفتر ویاند ډاکټر محمد نعیم د طالبانو د دې خپلمنځي مجلس په اړه د کابل نیوز پوښتنې ته ځواب ورنه کړ، خو په داسې حال کې چې ښایي دا اډې په قبایلي سیمو کې جوړېږي، د طالبانو بل ویاند ذبیح الله مجاهد وایي نورو هیوادونو کې د امریکا د پوځي اډو جوړېدل د یادو هیوادونو په حکومتونو او وګړو پورې اړه لري. مجاهد زیاتوي مګر که چیرې په دې هیوادونو کې د میشتو امریکایانو لخوا په افغانستان کې مداخله وشي، نو بیا به پایلې ولري. اول خو دغه موضوع دقیقه سوې نه ده سي د پاکستان په خاوره کې به امریکان اډه جوړوي که به نه جوړي، ځکه موږ څومره د پاکستاني چارواکو هغه اعلانونه واورېدل او خو دا موضوع رد کړې ده. او په هر صورت موږ دپاره دا مهمه ده چې د افغانستان له خاورې نه بهرني ځواکونه ټول ووځي. داسې په نورو هیوادونو کې به امریکایان څه کوي یا نه کوي، دا دغه هیوادونو تر وګړو خلکو حکومتونو دوی پورې اړه لري. افغانان بهرني ځواکونه په خپل هیواد کې هېڅکله نه مني او د هغو هر راز مداخله به هم مخنیوی به کوي، نه به یې پرېږدي. که چیرې زموږ په هیواد کې هر هیواد نه مداخله وشي، دا به بیا پایلې ولري. او خو وروسته له دې چې اشغال پای ته رسیږي، موږ د نړۍ او سیمې ټولو هیوادونو نه غواړو چې د افغانستان په امورو کې مداخله ونه کړي او افغانانو ته په هېڅ ډول هم تر هېڅ عنوان لاندې هم مزاحمت جوړ نه کړي. د چارو شنونکي وایي چې امریکا په سیمه کې د اوږدمهاله حضور په لټه کې ده او که چیرې په افغانستان کې د سولې خبرې نتیجه ورنه کړي او جګړه رامنځته کیږي، نو امریکا به په ډېرې آسانۍ سره وضعیت له نږدې کنټرولوي. زه فکر کوم که چیرته د افغانستان د سولې بهیر په مثبت مسیر پر مخ ولاړ شي او د امریکا له خروج وروسته په افغانستان کې کورنۍ جګړه پیل شي، بېله شکه په پاکستان کې او په نورو سیمه کې به امریکا لپاره پوځي حضور ډېر اړین وي او امریکا به هڅه کوي چې په سیمه کې د خپلو ګټو د ساتلو لپاره د افغانستان د وضعیت د څارنې او حتی د مدیریت لپاره به له هر ممکنه وسیلې څخه استفاده کوي. په پاکستان کې د امریکا د پوځي اډو د جوړېدو په تړاو د طالبانو خپلمنځي ناسته داسې مهال ده چې تازه د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت یو ویاند ویلي چې پاکستان کې د امریکایي اډو په تړاو تر اوسه دوی ته کوم وړاندیز نه دی شوی. خو پرون د پینټاګون یو چارواکي وویل چې پاکستان دوی ته خپله خاوره کې د پوځي اډو د جوړېدو اجازه ورکړې ده.